که چېرې تاسو غواړئ چې په واتساپ کې هغه طریقې زده کړئ چې چا زده کړي نه دي او یا چېرې تاسو غواړئ چې په واتساپ کې هغه فیچر زده کړئ چې کوم فیچر په واتساپ کې خو شته خو تاسو ته پته نشته او که چېرې تاسو غواړئ چې هغه فیچر نه فایده واخلئ کوم چې واتساپ تاسو لپاره راوړي دي خو تاسو ته پته نشته نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ او تاسو ته پته ولګي چې کوم فیچر دی چې ډېر اهم دی او تاسو ته ناخبره یې. سلامونه ملګرو، زه یم آصف خان او تاسو ګورئ زموږ یوټیوب چینل ټیکنیکل آصف خان. دوستانو څنګه تاسو ته پته را چې واتساپ په دنیا کې د ټول نه زیات استعمالېدونکي ایپ دی یعنی موبایل اپلیکیشن دی چې ډېر زیات خلک یې استعمالوي په دنیا کې او تاسو ته پته شته چې څنګه وخت سره سره په دې کې بدلون راځي یعنی د واتساپ نوې اپډیټ راځي دغه شان دی کې نوې فیچرز راځي چې ډېر ملګري د دغه فیچرز نه دي خبر. نو نن په دې ویډیو کې څه داسې فیچرز د واتساپ موږ تاسو سره ډسکس کوو چې تاسو ووایئ چې واو یعنی ډېر زبردست فیچر دی. زما امید دی چې دغه فیچر به تاسو د دې نه مخکې نه وي کتلی او نه به تاسو د دې فیچرز نه خبر یې. د دې فیچر باره کې تاسو ته ښایو پوره یو ویډیو موږ خپل موبایل سکرین ته او تاسو ته ښایو چې په واتساپ کې هغه فیچر کم دي او دا څنګه کار کوي. نو زه خپل موبایل ته او تاسو ته هغه فیچر ښایو. نو دې ټایم کې ملګرو زه راغلم خپل موبایل ته او تاسو ته ښایم چې د ټول نه لومړی فیچر چې کوم دی په واتساپ کې هغه دا دی چې یاره موږ چاته میسج ولیږو نو موږ غواړو چې فار ایگزامپل ما دې کس ته یو میسج ولېږلو زه غواړم چې یاره دا د هفته پس ډیلیټ شي یا میاشت پس ډیلیټ شي یا مطلب دا چیټ همیشه لپاره نه ختم نشي. نو دا چونکې زما خپل نمبر دی صرف د تاسو ته د ښودلې دپاره زه یو میسج لیږم های دا ما ولیږلو ټیک شو. د های چې دلته ما ولیږلو څنګه تاسو ته ښکاري الریډي ما مخکې دې میسج کړي دي دا ما ولیږلو زه غواړم چې دا میسیجز دی څه وخت پس دا ختم شي ډیلیټ نشي زه به دلته راشم د برا د کنټیکټ چې کوم شو کېږي دا مای زونګ سره زه په دې کلیک کړم او دلته به راشم دا ډس اپیرنګ میسیجز تاسو ته ښکاري دا یو په دې باندې به زه کلیک کړم په ډس اپیرنګ میسیج باندې نو دلته تاسو کتی شي دا اوس آف دی ټیک شو. آف نه علاوه تاسو 90 ډیز 7 ډیز 24 اورز تاسو غواړئ چې زه یو میسیج ولیږم یو ملګري ته او هغه د 24 اور یا 7 ډیز یا 90 ډیز بس ختم شي نو دلته تاسو یو آپشن دا کولی شئ سلیکټ کولی شئ او هغه میسیج به په هغه ټایم کې ختمیږي. نو 24 اور زه سلیکټ کوم 24 اور پس به زما دا میسیج دې ملګري نه ختم شي یعنی دا چیټ به زموږ همیشه لپاره ډیلیټ کړی شي. دویم نمبر آپشن موږ سره یو داسې ډېر زبردست آپشن دی څنګه چې تاسو ته پته ده چې اکثر له موږ ملګرو ته تصویران وغیره لیږو نو بعضې ټایم موږ وایو چې یاره ملګري ته تصویر ولیږو بس هغه دې صرف یو پیره وګوري او دوباره دې هغه ته نه کولاویږي. نو زه تاسو دا طریقه ښیم تاسو به دلته کې راشئ تصویر به سلیکټ کړئ دلته نه ګیلري نه ما یو تصویر راواخیستو هر یو تصویر چې زه وایم چې یاره ما دا یو تصویر راواخیستو دا تصویر دا زه سینډ کوم نو دلته کې تاسو دا ایک ښکاري دا ایک دې ځای کې لیکلی دی تاسو په دې ایک باندې کلیک کې دا کم ایک چې تاسو دې کې ښکاري دا یو ایک په دې به کلیک کې نو فوټو سیټ ټو ویو ونس مطلب ستا تصویر چې کوم دی دا به یو پیره کتل کېږي. نو ما دلته کې وهلو سینډ تاسو ته ښکاري دا فوټو دې کې سینډ کېږي ما سره ښه جي زما تصویر چې دی هغه سینډ شو تاسو کتی شئ دا فوټو او دې خوا د ګوټ کې سره دا ون لیکلی دی تاسو کتی شئ دې سره دا ون لیکلی دی. نو اوس ځو او چې کوم ملګري ته یعنې ما د خپل بل واتساپ ته لیږلی تاسو ته ښایم چې یاره موږ ته دا میسیج دلته راغلی دی تاسو کتی شئ نو دلته راغلی دی بالکل ما سره فوټو ون شو کېږي زه په دې کلیک کوم دس فوټو از سیټ ټو ویو ونس دې ته لیکلي چې دا تصویر چې کوم دی ته صرف یو پیره کتی شي دی نه پس دا کلوز شي زه اوکې کوم دا تصویر ما وکتو صحیح ده اوس زه دا بیک کوم دا ما دا بیک کو او دوباره زه دا ګورم نو ما ته وایي چې دا اوپن دی الریډي دا ته دوباره نشي کتی. نو دا په واتساپ کې یو ډېر ښه فیچرز دی که تاسو چاته خپل تصویر لیږل غواړئ یا مطلب اکثر داسې کېږي چې ملګري تصویران لیږي او هغه وایي چې یو پیره دې وګوري نو دا آپشن تاسو استعمالولی شئ ډېر بهترین آپشن دی. د دې نه علاوه موږ سره یو دریم آپشن دی فوټو بلر که اکثر داسې ملګري تصویر لیږل غواړي نو داسې به تاسو تصویر سلیکټ کړئ زه تاسو ته ښایم چې تاسو یو تصویر سلیکټ کړئ ما یو دا تصویر سلیکټ کو او زه دا لیږم ټیک شو خو زه وایم چې یاره دې کې د بره داسې لیکل دي دا دې پکې را نه شي نو زه به دا دلته کلیک کړم او دلته به تاسو راشئ په دې پین باندې مختلف دغه رنګونه تاسو دې له داسې رنګ ورکولی شئ نو دا بس تاسو په دې تصویر کې پټ شي یعنې دا بس تاسو په دې تصویر کې نه ښکاري هغې نه پس تاسو سینډ ووهئ نو ستاسو تصویر به مخکې ملګري ته لاړ شي او دغه حصه چې کومه تاسو پټول غواړئ یا مطلب پین پې راښکل غواړئ چې نه ښکاري نو دغه حصه به په دې کې پټه شي.
ها موږ سره په دې دغه کې دریم اپشن چې کوم دی هغه ډېر بهترین اپشن دی. مخکې څنګه تاسو ته پته وه تاسو به یو وایس میسج لیږلو تاسو ته پته هم لګېده چې یاره تاسو څه ولیږل دوباره به تاسو دلته کې اورېدو اکثر له پکې یا اواز نو راغلی یا به چې کوم دی هغه مطلب تاسو څه ویل غوښتل د هغې نه پکې ایکسټرا څه راتله دوباره به تاسو ډیلیټ کولو نو هغه یو مطلب ششوپنج والا اپشن و. خو اوس چې کوم دی تاسو خپل اپشن دې سره کتئ دې ځای کې نو تاسو دوباره خپل میسج اورېدی شئ. دغه شان چې یاره تاسو به خپل میسج واورئ چې او میسج صحیح دی ان ریکارډ شوی صحیح دی نه پس تاسو دا سینډ کولی شئ او دغه شانتي دا هم یو زبردست فیچر دی. په 5م نمبر موږ سره یو ډېر زبردست اپشن دی. اکثر لا تاسو مرګور ته ویډیو وغیرہ لیږل غواړئ نو د واتس اپ پالیسي دا 17 MB نه زیات تاسو فایل نشئ لیږلی چې یاره د 17 MB نه سیوا وي نو هغه ویډیو تاسو نشئ سینډ کولی. نو زه تاسو نن یو ټریک ښیم که تاسو یو ویډیو لیږئ او هغه د 100 MB نه یا د 100 MB نه کم ویډیو وي نو هغه تاسو په دې ټریک لیږل شئ. دلته به تاسو کلیک کړئ او سینډ ایز ډاکومنټ به تاسو ولیږئ. ډاکومنټ باندې به کلیک کړئ او لاړ به شئ هغه ویډیو به سلیکټ کړئ نو ستاسو هغه ویډیو به ایز ډاکومنټ چې کوم دی سینډ شي او دا ګوره بروز ادر نو دلته نه چې کوم دی تاسو به خپله ویډیو سلیکټ کړئ کومه چې تاسو سره ده ان کیس هر څومره ویډیو چې لکه اوس ما سره دا ویډیو ده تاسو ته ښکاري دا د 38.13 MB ټیک شو. ما په دې کلیک کړ نو ما ته وایي چې تا ته لیږل غواړې زه به سینډ وم نو ستاسو هغه ویډیو چې کوم ده دا ګوره دا 38 MB ویډیو ده او دا سینډ کېږي لګیا ده. نو ستاسو ویډیو چې کومه د 100 MB نه کم وي هغه تاسو په دې طریقه لیږلی شئ. ستاسو د ویډیو کوالټي هم نه خرابېږي او تاسو چې کوم دی د 100 MB پورې ویډیو لیږلی شئ. نو دا هم یو ډېر بهترین اپشن دی. 5م نمبر چې موږ سره کوم اپشن دی بعضې ټایم موږ ملګري ته څه ویډیو وغیره لیږو نو وایي چې یاره دې کې دا اواز را نه شي. لکه زه تاسو ته ښایم زه تاسو ته یو ویډیو ښایم دلته ما کلیک کړو یو ویډیو ما سلیکټ کړه دا ویډیو ده تاسو ته ښکاري زه یم چې یاره دا ویډیو سینډ شي خو دې سره اواز لاړ نه شي نو تاسو ته دا بره ښکاري د سپیکر دا نښه په دې به کلیک کړئ او ویډیو به سینډ کړئ نو ستاسو ویډیو به سینډ شي او اواز به پکې نه وي. نو بغیر اوازه چې تاسو وایئ چې هغه ته صرف ویډیو لاړه شي او اواز پکې لاړ نه شي نو په دې طریقه تاسو خپله ویډیو لیږلی شئ اواز به پکې نه ځي صرف ویډیو به مخکې سینډ کېږي. نو تاسو وکتل ملګرو چې دې کې واتساپ کې ډېر زیات فیچر راغلي دي چې ډېر انتهایی اهم او مفید فیچرز دي چې کوم ډېر زیات استعمالیږي خو زیات کر ملګرو ته پته نه وه چې یاره دا به څنګه استعمالو. نو امید دی چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي. ویډیو خپل ملګرو سره شیر کړئ دا ویډیو لایک کړئ او زموږ یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ چې تاسو ته دغه شانتې انفارمیټیو ویډیو په وخت باندې ملاویږي. دې سره سره که تاسو زموږ په فیسبوک پیج باندې ګورئ زموږ پیج لایک کړئ او دا ویډیو خپل ملګرو سره شیر کړئ. زه یم آصف خان ملاویږو به په یو بله نوې ویډیو کې تر هغې پورې د الله په امان.